about. This is Afghan Mili Lobdale de Cricket Panarai Baljam ke Scotland ta pa mate warkawlo sara numra nai loba ugatala. د سیالۍ په پیل کې چې په نیوزیلند هیواد کې ترسره شوه په چا افغان لوبډلې وګټله خو سیالې لوبډلې ته یې د توپ وهنې بلنه ورکړه سکاټلنډي لوبغاړو د تیزو افغان توپ اچوونکو تر سخت فشار لاندې په پرله پسې توګه خپلې وکټې له لاسه ورکړې او په ټاکل شویو 500 اورونو کې یې 210 منډې جوړې کړې د افغان توپ اچوونکو له لوري شاپور زدران د سیالې لوبډلې څلور دولت زدران درې لوبغاړي محمد نبی ګلبودین نائب او محمد حسن یو لوبغاړي له مخې لري کړل خو د لوبې په دویمه پاڼه کې له جاوید احمدی پراته چې یو 500 منډې وکړې افغان توپ وهونکي د تمې خلاف یو بل پسې له مخې لري شول او د لوبې مسؤلیت د لوبې غوره لوبغاړي سمیع الله شینواري ته ورترغاړه شو سمیع الله شینواري په شپږ نوي منډو سره افغان لوبډله بریالیتوب ته نږدې کړه خو له څو اوږدو شپږیزو وروسته هغه هم وسوځېده د لوبې راښکون هغه وخت ډیر شو چې لوبه سر په سر روانه وه او د نندارچیانو سترګې دوه افغان توپ وهونکو شاپور زدران او حمید حسن ته وې خو بالاخره د شاپور زدران څلوریزې وکړای شول چې لوبه د افغانستان په ګټه تمامه کړي For the Scots, it wasn't to be today. Their time will have to come. The other players also take a... زمونږ ټیم تر سخت فشار لاندې راغلی وو خو ما خپل همت له لاسه ورنه کړ او په ډاډ مې لوبه وکړه تر څو خپل ټیم ته بریا ورپه برخه کړم په نړیوال جام کې د افغان ملي لوبډلې دغه بری په کور دننه او بهر د افغانانو له تاوده هرکلی سره مخ شوې ولسمشر اشرف غنی او پخوانی ولسمشر حمید کرزی کرکټ ملي لوبډلې او افغانانو ته مبارکي ورکړې او په ولایتونو کې خلکو دغه بری په ډوله وطن ورمانځه دغه جام جهانی بورد کړم دغه هیڅ نه مخه زنده باد میچ وګټي ډیر زیات خوشاله وو خو چې کله دوی کومه مسابقه بایلي نو مونږ باید خپل همت د لاسه ورنکو هغوی پسې بدې را دي ونه وایو زنده آباد افغانستان زنده ډېر به کړېدلو په بمونو کې په جنګونو کې په جګړو کې را لوی شولو همدغسې تر کومه به کړېږو نن د خوشحالۍ ځای ده زه په دې ډېر خوشحاله یم چې داسې خوشحالي مونږ ته الله په رانه په نصیب کړل چې نن او چې شاپور زدران دا پوری ول نو دا خوشحالي زمونږ د اختر نه زیاته خوشحالي ده د افغانستان د لوبې نه زه ډېر زیات خوشحاله یم تاسو خپله وینئ چې د خوستوال ټول راوتلي دي رډونو ته اتڼې کوي د کرکټ د ملي لوبډلې کپتان وایي دوی به په تیرو لوبو کې خپلو نیمګړتیاو ته په کتو راتلونکي لوبې به په سمه توګه ترسره کوي Yes, good learn for the how to handle the pressure. It's موږ په راتلونکو لوبو کې خپلې اوسنۍ نیمګړتیاوې او تېروتنې نه تکرارو. په دقت به لوبه کوو تر څو تل په نړیوال جام کې ولوبو. پر روان لوبو کې ستراتیژي به دا وي چې زموږ کومه کمزوري ده هغه د بیټنګ په برخه کې ده. موږ باید کوشش وکړو چې دغه د بیټنګ برخه چې دا نور هم پیاوړې کړو ځکه چې په بینچ باندې موږ سره دوه نور پیاوړي بیټسمنان عثمان غنی او ناصر جمال ناست دي. اغوی دا استعداد لري چې خپ بیټینګ تر سره کی خطو په هنه تر سره کی افغانستان په دې بریالیتوب سره په خپل ګروپ کې لښپګم زاید څخه څلورم تر مخکې شوی او پاتې درې لوبې بل انګلستان استرالیا او نیوزیلند سره تر سره کوي